یاره چې زه په ځان نه مې پوه شوی، خو بس منډه مې والېده چې څومره مې خو کې زور و، ما منډه والې لکه ما چې کی چې اغستې ما په شا نه دي کتلې، خو بس دغه ځای کې پوه شوی یم، دې ملکڼ کې د موړونو کې را باندې لږ سر وګرځېد، اړه راته کچه کچه شو، بس دغه ځای کې پوه شوم چې دا ملکڼ دی. بل چې پېښور ته ورسېدم نو لکه کلینډرانو د بورډ ته کال کارخانو چغې والې، بس دغه ځای کې پوه شوم چې دا پېښور دی. نور زه په ځان پوه شوی نه یم.